یو سړی د 2 ورځو نه په صحرا کې پساو چې څنګه یو قدم مخې ته کېښودو ځمکه اچانک د لاندې نه کېناسته او یو غټ سوری پکې جوړ فورا یې په زوره باندې چغې وکړې خپلو ملګرو ته. ملګرو چې اواز واورېدو نو هر څه یې پرېښوستی، ټولو په لاسونو باندې خدایي شروع کړه. لږ ساعت پس ورته په شګه کې دننه د لرګي یوه تخته میلاو شوه. کپتان کم چې د هغو لیډر و فورا یې باقي تختو لرې کېدو حکم ورکړو. بیا هغو په بېصبرۍ باندې لاندې کتل، خو چې د لاندې منزل یې ولیدو نو ټولو زړونه مات شو. دلته لاندې یو وچ کوی و، بالکل خالي و، د اوبو څه نوم او نشان هم نه و. په 2 منټه کې د امیدونو نه واله د مایوسۍ پورې سفر وشو. کپتان ویل چې کېدای شي چې دننه لږې شانه کې اوبه خو وي. هغه یو کاڼی راواغست او پیته یې ګزار کړو، خو د اوبو څه د شړپاري اواز رانغی. د ټولو امیدونه مات شو لکه چې ژوند یې ختم شوی. بلال وویل چې زه لاندې ځم او ګورم څه خو به وي. هغه د رسۍ په مدد سره کوی ته کوز شو. پې چې لاندې ولګېدې نو صرف نرمه شګه وه. د دې سره اخري امید هم ختم شو. بلال چې څنګه بره راختو اچانک یې د یو ګوټ نه د ټپ ټپ اواز واورېدو. هغه جلد هغه طرف ته ورغلی او په حیرانتیا یې ورته کتل. د ګټې په چاو کې لږې شانه کې اوبه رابهېدې. یو څاڅکی اوبه د دې ټولو دپاره د ژوند نشاني وه. کله چې هغه خپل ملګرو ته دا خبره وکړه نو د ټولو په مخونو باندې څه ورځې پس خوشحالي راله. هغو څه چې کوم لوښي و ټول یې فورا لاندې ورګزار کړه. بلال د بوټ په کناره باندې اوبه جمع کول شروع کړه او په احتیاط باندې لوښو ته ارتېلې. کله چې 2 کپه ډک کړې، کله چې هغه 2 کپه اوبه په رسۍ باندې بره راښکلې نو ټول ورته ډېر زیات خوشحاله شو. ټولو ډېرې په خوشحالۍ باندې هغه اوبه نیولې وې او کپتان له یې ورکړې. کپتان هغه اوبه خپل ملګري له ورکړې. هغه ترې لږې شانه کې اوبه وڅښلې او ودرېدو، ولې چې نور ملګري هم پاتې وو. دا لمحې د دوستۍ یو ډېر غټ ثبوت و. لږ ساعت پس ټولو د صبر ساه واغسته. هغه وویل چې اوس د ټینک مرمت کول شروع کوو، ولې چې واحد دغه یوه لاره د دیو د وتلو ده. خو قسمت ته څه بله منظوره وه. په صحرا کې لرې دشمنانو پوځ ښکاره شو. کپتان یې فورا ټول را یوځای کړه او حکم یې ورکړو چې په دشمن باندې حمله شروع کړي. لږ ساعت پس د دشمنانو ګاډي ودرېده. یو دم زبردست فایرنګ شروع شو. 15 دشمنانو نه 3 مړه شو او 2 ګرفتاره شو. کپتان چې د هغو بوتلې چیک کړي نو هغه هم بالکل خالي وي. د دې مطلب دا دی چې دشمنان هم په صحرا کې ګیر شوي دي. دا چې ولیدو نو د کپتان په دماغو کې یو خیال رالی او هغه حکم وکړو چې لږې شانه کې اوبه په بوتل کې واړتوئ. هغه د قیدیانو مخې ته بوتلې ډکې کړې. دا منظرې چې ولیدو نو د هغوی سترګې راووتې. بیا کپتان د بوتل نه اوبه په ځمکه باندې واړولې. په دې باندې قیدي ډېر زیات خفه شو. قیدي ته پته ولګېده چې د دې څه ډېرې زیاتې اوبه دي. دومره تږی شوی و د تندې د لاسه یې ورته خپل ګروپ بې نقابه کړو. پته ورته ولګېده چې دا دشمنان یې صرف د اوبو په تلاش کې راوتي وو. اصلي پوځ یې خو شاته را روان دی. دا چې واورېده نو کپتان ډېر ویرېدو. د اوبو نه بغیر هغه وتلی نه شي، ځکه یې یو نوی پلان جوړ کړو. 2 قیدیان یې آزاد کړه چې هغه لاړ شي او دشمنانو ته ووایي چې دلته ډېرې اوبه دي. دغه شانه کې د دشمنانو غټ پوځ دلته د راوستلو جال جوړ کړو. ټول پوځ یې فورا تیارۍ شروع کړې. هغوی ته دا پته وه کېدای شي چې دا جنګ زموږ اخرنی وي، خو د هغوی په مخونو باندې بالکل یېره نه وه، ولې چې هغو ته پته وه که موږ چېرته دا دشمنان ودرول نو زموږ ملک به بچ شي. لږ ساعت پس د دشمنانو یو غټ لښکر راغلی. لاول دماکه وشو او بیا جنګ شروع شو. ټولو په یو ساه باندې په دشمن فایرنګ شروع کړو. دشمنان یې ډېر خراب کړه او بیا د دې ټینک هم راغلی او د دشمنانو حوصله خرابه شوه او هغه وتښتېده. د 9 کسو یو وړوکی ټیم په زراو پوځ له شکست ورکړو. خو چې کله کپتان ګنتي وکړه نو یو پوځي پکې ورک و. هغه په منډه لاړی خو اوس ډېره ناوخته شوې وه. د هغه ملګری مړ شوی و. ټول ډېر زیات خفه شو، خو په جنګ کې خو به قرباني ورکړې. کله چې دوی د سکون ساه واغسته نو د دشمنانو جنرال په خپله باندې وسله ګزار کړه او کپتان وله ډېر عزت ورکړو. خو چې کله جنرال ته پته ولګېده چې کپتان یې څه غټ افسر نه دی نو هغه ورسه بیا وران شو او مطالبه یې وکړه چې هغه به د یو اصل کمانډر څخه خبره کوي. کپتان ورته په خندا کې وویل زموږ افسر اوس خولې وچوي او لامبي، وخت اوسه نشته چې ستا څه خبره وکړي. د دشمن یقین رالی چې د دیو څخه ډېرې اوبه دي، خو په حقیقت کې پوځي صرف دیو تاسې ښودنه کوله. هغه د اوبو نه بغیر د لامبلې ډرامه کوله. خو بیا هم مذاکرات ناکامه شو او دویم جنګ شروع شو. دا ځل د دشمنانو سره توپونه وو. د هغو په حمله کې د دیو 4 پوځیان مړه شو. اوس پکې صرف 15 پاتې وو. ټول ډېر ستړي شوي خو همت یې نه بیلو. اخر کار هغو یو ځل بیا دشمنان ویرول. خو دغه جنګ دواړه طرفونو ته تباهیانې مچاو کړې. د دشمن پوځ هم د تندې د لاسه بېهوشه کېدل او سپینه جنډۍ راواغسته. خو د هغه شاته نور پوځیان پټ شوي وو. د دې طرف نه یو پوځي په غلطۍ کې یوازې د هغو خواله ورغلی. هغه د دشمن یو پوځ مړ کړو او په خپله هم په ګولۍ ولګېدو او راولوېدو. کپتان چې کله ورسېدو نو دا پوځي مړ شوی و. اوس صرف 4 کسان پاتې وو او ګولۍ وسه ختمې شوې وې. دشمنانو د لرې نه په توپونو باندې حملې شروع کړې. په یوه دماکه کې 2 پوځیان مزید مړه شو. په اخره کې 2 کسان پاتې شو او د دشمنانو لښکر مخې ته راغلی. خو دا 2 ډېر په نرۍ باندې د اخري سلګیه پورې جنګېدل. دشمنانو چې وسله راواغسته خو د وجلو دپاره نه بلکې د اوبو په بدله کې ورکولو دپاره. هغوی بس مرګ ته نږدې شوي وو. کپتان دا خیال و چې دا مذاق کوي، خو د حیرانتیا خبره دا وه چې هغه کله کوهي ته وکتل نو واقعي چې په کوهي کې اوبه وې. اصل کې د توپ یوه ګوله په کوهي باندې لګېدلې وه. د کم په وجه باندې چې په کوهي کې لاندې پرشر جوړ شوی او اوبه بره راغلي. اخره کې دواړه بچ شو او د دشمنانو ټوله وسلې ضبط کړه او تقریبا 100 قیدیان یې جوړ کړي. دغه
دغه شانه کې په صحرا کې دوو کسانو یو ناممکنه ممکنه کړه او د یو رښتوني هیرو والا کارنامه وکړه.